د غزني ولایت د واټ ترانسپورټ د تنظیم ریاست وایي چې په تیر 1404 مریض کال کې د دې ادارې عواید د پام وړ زیات شوي. د دغه ریاست مسؤلین وایي چې په تیر مریض کال کې 80 میلیون افغانۍ عواید راټول کړي چې د شمېر د 1403 کال په پرتله شاوخوا 40 میلیون افغانۍ زیاتوالی ښیي. دوی زیاتوي چې د دې ادارې د فعالیتونو پراختیا په مرکزي ولسوالیو د عوایدو د زیاتوالي اصلي لامل دی. د تیر کال په اندازه باندې موږ یو برابر اضافه عواید جمع کړي دي. ان تیر کال موږ 40 میلیون عواید جمع کړي و، نو دا چې مالی کال راکم سو یو میاشت 80 میلیون عواید موږ جمع کړي. که د مالی کال کمیدل نسی ورته نو 80 میلیون عواید موږ جمع کړي دي، او دا مو د شهري مدیریت په توسط باندې 4 میلیون عواید جمع کړي دي، او نور مو چې ولسوالیو ته امریتونه وړي دي، مدیریتونه وړي دي، همدغه ولسوالیو په توسط باندې مو عواید را جمع کړي دي. یاد ریاست همدارنګه وایي چې د ښاره ولسوالیو په بېلابېلو سیمو کې د موټرو لپاره تمځایونو جوړول نه یوازې د عوایدو په زیاتوالي کې مرسته کړې، بلکې د ښاري نظم په ښه والي کې هم مهم رول لوبولی. په 14 ولایته کې غزنی بیا ساری ولایت د ترانسپورت په برخه کې د تنظیم باره کې د کابل اډای یو مثال دی چې یو موټر بې له نمبره نسی وتلی. دغسې د حکیم ثناء صاحب ته زیارت ته سره چې کومې اډې دي چې د شمال طرف ته ولسوالۍ ته موټر انتقالیږي، او د جنوب اډه ده، او د غرب لین اډه ده، د ګردیز اډه ده، همدا اډې مو جوړې کړي دي، او تنظیم شپه ورځ پکښې کې روان دی. او په ولسوالۍ کې مو د شولګر ولسوالۍ کې موږ هلته کنټرولي بندر لرو، امریت مو ورته ورکړی دی. په ناوې ولسوالۍ کې اډې لرو، په قرهباغ ولسوالۍ کې اډه لرو، او په مکور ولسوالۍ کې اډه لرو، 4 ځایه په جاغوري ولسوالۍ کې اډه لرو، او په ښار کې داخل هغه تقریبا 8 ځایه اډې لرو. په همدې حال کې یو شمېر موټر چلوونکي د ترانسپورت په برخه کې له وړاندې شویو خدمتونو خوښي څرګندوي او ټینګار کوي چې په دې برخه کې د لا ډېرو اسانتیاوو رامنځته کول کولی شي خدمات لا ښه کړي. دا خب مشخص است یک سهولت‌های خوب که بیروبار در بازار کم شده، شلوغی و ترافیک چیزا کم شده، یک نظم داخل شهر آمده، یعنی سهولت‌ها داره دیگه. باز عده کابل مشخص است، عده کابل مشخص است، عده شهرک مشخص است، عده نوآباد مشخص است، عده توحیدآباد مشخص، هر کدومش جای خود داره. ترانسپورت نه ډیر منندوی مخکې بازار کې ډیر رشکش و ډیر برابر، خو ماشاءالله دی په الحال د غزنی ترانسپورت غزنی ته ډیر ښه کار کړی ده، او په غزنی کې چې مخکې کوم بیروبار و بیروبار ماشاءالله ډیر کم شوی ده. مخکې چې کومې اډې د بازار په مابین کې وي په سړکو باندې وي، اوس ماشاءالله هغه اډې له بازاره ایستل شوي دي. پوه شئ، او دلته ماشاءالله ډیر ښه نظم ده، موټران هر څه په خپل ترتیب باندې روان دي. اما دا کومې د غزنی رختې چې دي په لارو کې ولاړې دي، که چیرې د بازار په مابین کې هغو ته هم پارکینګ ورکړل شي، نو دا به د ترانسپورت لپاره لا ښه کار وي او لا ښه اسانتیا به د خلکو ته برابر شي. د یادونې وړ ده چې د غزني د واټ ترانسپورټ د تنظیم ریاست د یو شمېر بنسټیزو پروژو د جوړېدو خبر هم ورکوي، او وایي چې د دغه پروژو په بشپړېدو سره به موټر چلوونکو او مسافرو ته نورې اسانتیاوې هم برابرې شي.